سوات پریس کلب مینګوره کې د تحصیل کابل او چارباغ سره تعلق لرونکو په ګډه خبري کانفرنس کې ویلي چې لس میاشتې وړاندې د سوات اووه او د پاکستان 15 تنان چې بیلابیلو ایجنټانو یورپ ته د مزدورۍ لپاره بوتلل رومانیا کې سمندري ډاکوانو د تیرو 3 ورځو راسې قید کړي دي. د نیولې شوي یو تن ورور شاه حسین چې تعلق یې د بره بانډۍ سره دی وایي محنت مزدورۍ دپاره یورپ ته تله په لاره کې قزاقیانو ګیر کړي دي. نن یې ورسره اوومه ورځ ده او مسلسلی وهي مسلسلی ټکوي ګوتې ورلم ماتې کړي دي. یو کس نه یې پکې ګوته هم کټ کړې ده او ولی ولم مات کړی دی. نو زمونږ نه ډیمانډ کوي مونږ له وایي 10,000 یورو راکوي. نو چونکه مونږ غریبانان خلک یو د دیهاتو خلک یو زمونږ سره دومره پیسې نه وي. زمونږ څوک یا په 10,000 تنخوا کار کوي یا په 20,000 تنخوا کار کوي. نو دومره روپۍ مونږ نشو برابرولی. د نیولې شوي اوو تنانو تعلق د سوات تحصیل کابل او چارباغ سره دی چې د ټولو عمرونه د 19 نه تر 15 کالو پورې دي. د رشتہ دارو وینا ده چې دوی قرضدار کړی او ایجنټانو ته یې په لکونو روپۍ دې لپاره ورکړی وې چې دغه زلمي یورپ ته واړوي. په دغه موقع د نیولې شوي زلمو میندې هم موجود وې. زما د زوی نوم ابیب الرحمن و د هغه دا په دې ترکیې کې اومه میاشت وه که اتمه میاشت وه چې شوې وه. د هغې نه بیا ووتو دغې بل ځید نومونه را ننځي هغه د انجن ټکسی د هغه په دغه تلی ښه د تېرو پۍ اغېستې دي. بیا یې وی چې موږ ته بل ملک ته زما ما ته وي زه بل ملک ته ځم زموږ نورې دونه روپۍ نورې روپۍ هم موږ ورکړې او تلی دی او دا سویمه ورځ ده چې زه دې خبر هم نه نن خبر شوم وی نیولی شوي دي. رحمت علي دې نوم دی او دغه شان پیسې روپۍ ول ورکړې په ترکو کې وو. ترکو نه بیا یو ولا پیسې قرض کوي دغه ځله ځو بیا یو ولا پیسې قرض کوي دغه زموږ خو د خدای هغه جزانان وو د خدای غریبانان وو د غرمی نو د ماښام نه ځي د ماښام د غرمی نه وي دا موږ لېږلی دی ستا حکومت زموږ دپاره څه کولی شي هغه دې وکړي موږ خو د خدای هغه جزانان وو زموږ بچوړې دغه شان ناست دي موږ سره خو دونه لکونه نشته چې موږ ورکړو موږ به دونه لکونه کم ځای کړو. د معلوماتو در مخه په سوات کې د تیرو 3 مدیراسي زلمي یورپ امریکا او استرالیا ته په غیر قانوني توګه بوتللو دنده روانه ده چې پکې بلا تنن پلارو کې مړه او بې درکه شوي هم دي. په دا اړه مشال ریډیو د پاکستان خارجه محکمې چارواکو سره بیا بیا رابطې وکړې ولې هغوی د دغه پیښې سره د لاعلمۍ اظهار وکړو او څه قسمه بیان ورکولو څخه یې ډډه وکړه. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.